بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزانو دا یو قديم روایت وو چې هغه وخت سره سره وس روک شوی دی. دا کلو خلقو کې دا روایت عام وو چې کله به د هغوی ورور یا پلار بازار ته تلو، چونکه فطرت سره د کائنات ښکلا او خندګانو سره خلق ډیر نږدې عادت وو. بازار ته تګ د هغوی په ژوند کې دا څه واقعې نه کم نه وو. نه چېرته په کال کې دوو کالو کې به چې د هغوی مشر بازار ته تلو، نو لور به ورته ویل چې بابا ما ته بنګړي راوړې، ښځې به ورته ویل چې ما ته به چادر راوړې چې په هغه کې سرې او سپینې او زیړې لیکې وي. او دغه معروضات او فرمایش به د هغه د زوی، د هغه د وریرې او د خورزې هم وو. دې لپاره چې زموږ دا فرمایشونه زموږ مشر رور نه، لالا نه، پلار نه هیر نه شي، هغوی به ورته په زیړ، سره او سپین تار ګوتې وتړلې. او په دې طریقې باندې کله چې هغوی بازار کې ګرځېده، د کور خریداری بی کوله، نو هغو ته به ناڅاپه یاد شول چې ها خورزې ته دا شی راوړل دي، بچی ته دا راوړل دي، ښځې ته دا راوړل دي. عزیزانو دا زه ځکه وایم چې به حیثیت مسلمان اسلامي احکامات د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم اعمال فرمودات د وحی نزول او پخپره د اسلام تاریخ جغرافیایي حواله سره خطو سره تړلې دی، شهرونو سره، خارونو سره تړلې دی، کلو سره تړلې دی، چې د هغه په کتو باندې موږ ته هغه تاریخ راژوندې شي. دا ټول احکامات او فرمودات بل طرف ته د زمانې شب و روز میاشتو سره تړلې دي. کله چې هغه میاشت راځي، نو موږ ته هغه د احکاماتو یادګیرنه وشي، هغه د فرموداتو یادګیرنه وشي. امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي چې که تاسو یو قوم غلام جوړول غواړئ، نو هغه خپل تاریخ نه بې خبره کې. علماء امت ځکه متفقه طور پر دا خبره ذکر کړې ده چې که ټول مسلمانان په یو ځل باندې اسلامي تاریخ هیر کی، دا به ټول ګنهګار وي. عزیزانو دا کانې موږ او تاسو سره بیا داسې وشولې چې زموږ ژوند خپل تاریخ نه کټ شول. نن که زه تاسو نه تپوس کوم چې د رجب څه معنا ده، نه تاسو لپاره دا یو د لسو نمبرو امتحاني سوال دی. که زه دا تپوس کوم چې د اسلامي میاشتو نومونه راته ووایه، نه دا تاسو لپاره یو امتحاني سوال دی. د رجب اهمیت، فضیلت، پس منظر، پیش منظر څه دی، دا یو تاسو موږ لپاره یو مستقل سوال دی. عزیزانو نن موږ بلا شبه د رجب د میاشت حواله سره د یو خصوصي پروګرام سره ځکه ستاسو په مخ کې حاضر یو. چونکه خصوصي پروګرام دی، نو زموږ دا رنگ ترنگ به تاسو ته په دې پروګرام کې ښکاري. کله چې موږ د رجب ذکر کوو، نو عزیزانو موږ چرته هم د معراج سلسله نشو پرېښودی. د معراج ذکر سره رجب او د رجب ذکر سره معراج تړلی دی. یقینا په دې موضوع باندې زموږ ډاکټر معراج الاسلام نه زیات ښه تاثرات د بل چا نشو کېدلی. دو ته موږ دعوت ورکړی دی ډاکټر معراج الاسلام ضیا صاحب. دا پروفیسر دی، ډاکټر دی، ډایرکټر دی د انسټیټیوټ آف اسلامک ان عربک سټډیز پشاور یونیورسټي، او یقینا دانشورانو، ادیبانو، سکالرانو او علما لپاره د دو نوم، د دو خبرې، د دو شکل او صورت څه نوی نه دی. ډاکټر صاحب پخیر راغلی. الله یې پخیر، الله خوشاله ساتي. مهرباني. عزیزانو کله چې موږ د معراج ذکر کوو، نو معراج سره سره د مونځ
تذکرہ تڑلی دا منز چی انتا عبد اللہ کانک تراہو فإن لم تکون تراہو فإنہو یراک دا کیفیت عزیزانو دا منز را تڑلی وی خود تصوف دا طریقت دا سلسلے توجہ فیض برکت مشق تربیت او ریاض سر تڑلی وی بحیثیت مسلمان دا ریاض دا تربیت او دا مشق سائنسی انداز سرا ثابتول دا پخپلا دا موجودہ زمانے دا جبی او دا انداز تفہیم یو روایت تے دل پارا چی دین اسلام منگ حقیقی معنو کی یو طرف تا دا تصوف او دا طریقت هغا ریاض پا تناظر کی و پی جنو نبل طرف تا هغا سائنسی اڑخ هم ورسر بی زمانگ دیر خوک مرگره زمانگ ورسر دیر دوستان مراسم دی ڈاکٹر ریاض احمد شاہ صاحب دی حوالی سر منگ را بلالی دی ما تا یاد دی دوستانو دو کال مخ کی ما دون تا پوس کڑے گو چی تا سودار آتا ہوئے چی دیل پارا چی زت آسر چر تا هم پی اسپتال کی ملاو نشم سب فرمولا راتا او خیئے چیزا صحت منو ما ندو ما تا او خندل او بیو ویل چی دنبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا خوراک سکاک حوالے سر پینزہ حدیثونا دیتا ویم تو رباندی عمل کوا چر تا بم ما تا اسپتال ترانش نازیزانو اسلامی حوالے سر دوی دا طب متعلیان هم دا دم را تڑلی کوی چی باقیدہ دا دا دی یو خصوصی مطالعہ دے کلی چی دنیا چکر لگوی نو دی سرسرہ دا دا تپ پا دنیا کی دا اسلام یو نمائندہ و دا ترجمان پا حیث باندی مختلف کانفرنسون کی شرکت کوی ڈاکٹر صاحب بخیر راغلی السلام علیکم عزیزانو زمانگ پا دی پروگرام کی منگ سرہ خیستہ خیستہ شرکا ہم موجود دی یقیناً دا سرین پسترگا باندی پی دا ہوئی تاسو نظارہ کوی دل پارا چی زمانگ دا پروگرام تاسو تا دیر زیاد سائنسی او دیر زیاد فلسفیانا نشی او تاسو بور نکی زمانگ پا دی پروگرام کی بو وقفے وقفے سرا سخواگا ملمانا دا نعت دنیا سرا تعلق لرون کی کلش دا غوی نو مخی ترازی نظما پا ذین کی ناسا پا یو خطاب دا غوی لپارا حاضر شی آغا دا دا نعت دا دنیا شہزاد محمد شہزاد مجید صاحب او دا غوی چونکہ دا دو نات اکیڈیمی دا او دا دو بیشمیرا طلبا ہم دی حوالے سرا دوی نا مشق او ریاض کوی نا دا دوی مرگری امید اختر آصف خان او محمد یاسین با ہم منگ سرا ناتیا سلسلی کی وقفن او وقتن فوقتن پمینس کی شامل وی امید لرم چی تاسو با دی سپیشل پروگرام کی دا رجب پسی منظر پسی منظر اہمیت او دا فضیلت دکڑی لپارا منگ سراو سے ڈاکٹر صاحب اول سوال تا سنکوم لگا سنگا پا شروع کی ما جڑا وکڑلا چی منگ بے حیثیت مسلمان اغا دا خپل تاریخ نا کٹکی گو او دا خپل تاریخ نا دا کٹکی دو یو عام روایت دا ہم دے چی اسلامی حوالے سرا منگ اغا دا میاشتو اہمیت نا بے خبر یو یو مسلمان دا پارا دا اسلامی میاشتو نا واقفیت او آگہی دا سمر ضروری دا او دا دی سا فائدہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم مفتی سیبلی ریڈر مننا تاسو ڈیرے مہربانی چی تاسو خیبر ٹیلی ویژن پہ دیو اہم پروگرام کی بات دا شرکت دعوت رکھو سما دا پارا اعزاز دے یقیناً وقت ڈیر قیمتی دے کہا گا ہر یو وقتی اللہ پاک دا دنیا پیدا کری دا یو مقرر وقت پوری منگا بدل دے کہ یو مقرر وقت پوری یو بیا بزا منگ سفری بیا با آخرت تزو دا وقت پا قرآنی تصور پا حوالہ دے صرف یو آیت کریمہ دے آگے تا اشارہ کوم اللہ پاک فرمائی ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا منہا 4 حرم دا میاشتو نیٹا دا اللہ پا کتاب کی 12 میاشتی دی او پاگی کی 4 میاشتی حرمت والا دی اس دا 12 میاشتی دنیا کی چکلے مونگ انسانی تاریخ گورو دا میاشتی خلق را گونڈی کلی دی دیتا بیا ننسبا جدید استلاح کی مونگ کیلنڈر وایو دا کیلنڈر اجرا چینیانو دیر پخوا پخوا کلی وا بیا ہندوستانیانو کلی وا دا قدیم رومن خپل یو سسٹمو
د ایرانیانو خپل یو نظام و. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تشریف راوړو د هغې نه وړاندې دا میاشتې موجود وی، دا د عربو خپل کلچر و، قدیمي کلچر و. محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی القعده، ذی الحجه، دا دولس میاشتې دي. وخت د انسان دپاره ټول قیمتي دی. بالکل. ځکه چې د وخت به زموږ نه تپوسونه کیږي. زه صرف یو حوالې سره وایم چې الله پاک فرمایي چې دولس میاشتې ما پیدا کړې او په دې کې څلور میاشتې د حرمت ولري. صحیح. اسلام کې د اسلامي کیلندر باندې ځان پویا کول ډېر زیات ضروري دی، ځکه چې د هغې تعلق د عباداتو سره دی. او قرآن کې ځای په ځای موږ ته الله پاک فرمایي چې صحابه کرامو به تپوسونه کول یا نورو خلقو چې یسألونک عن الاهله، دی ستاسو نه د سپوږمو په باره کې تپوس کی. اهله د هلال جمع ده. هلال هغه سپوږمۍ ته وایي کومه چې نوې نوې راوخیږي، هغې ته هلال وایي. او عربۍ کې د دې ټکي مطلب دا دی چې ماشوم کله دنیا ته تشریف راوړي او دې کومه لومبنۍ چغه ووي که نه، نو عربۍ کې بیا عرب وایي چې اهل السبي، ماشوم لومبنۍ چغه واله. نو دې هلال ته هلال ځکه ووي چې څوک یې ووینو هغه وایي هغه د سپوږمۍ ده، اشاره ورسره مو کوي هغه د سپوږمۍ ده. نو الله پاک وایي چې دې ستاسو نه د سپوږمو په باره کې تپوس وکړي. نو قل هي مواقیت للناس للحج، دې ته ووایه چې دا د حج دپاره خدای پاک پیدا کړي دي. اوس ګوره، د وخت خپل اهمیت دی، د میاشتو خپل اهمیت دی، خو زمونږ رب کریم د دې میاشتو تعلق د هغه عباداتو سره زمونږ د اسلام هغه شاعرو سره جوړي کوم چې د کومه په وجه چې موږ مسلمانان اوس حج د هغې تقدیس، د هغې تحریم، بیا د مسلمانانو دپاره د هغې اهمیت. قل هي مواقیت للناس والحج، موږ وختونه معلومو او بیا د حج میاشتې دي. دغرنګې دا هجرت نه پس دا آغاز حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه کو چې دا موږ هجرا کیلندر ورته وایو. صحیح. نو موږ د اسلام یو ډېر عظیم تاریخ دی، که موږ په دې میاشتو باندې نه پوهېږو نو یقینا موږ به د دې خبرې نه بې خبره یو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د باسط نه وړاندې په مدینه کې په کم کم وخت باندې کم کم کارونه کړو. د وخت اهمیت ضروري. موږ پښتو کې وایو که نه چې اختر تیر شو نو نکریزي په دیوالو تپا. صحیح. صحیح. اوس موز په موږ باندې په وخت باندې فرض دی چې وخت نه تیر شي نو بیا په الله پاک سکی، ځکه چې د الله پاک ته د عبودیت یا د بندګۍ او مظاهرې ډېرې خبرې کېدی شي په دې موضوع باندې. خو زه به راشم اوس د رجب په حواله باندې. بالکل. چې د دې اهمیت چې د رجب اهمیت دا دی چې دا هغه څلورو میاشتو کې یوه ده کوم کې چې الله پاک قتل او جنګ و جدال حرام کړی دی. د دې لپاره دا فضیلت کافي دی. صحیح. او د دې په باره کې قرآن مجید کې لیکلي دي دا څلورې حرام میاشتې نورې کمې کمې دي. رجب نه علاوه بله ذوالقعده ده، بله ذوالحجه ده، محرم دی، دا درې میاشتې دي. دا د الله په کتاب کې دا حرمت والا میاشتې دي. حرمت والا میاشتې دي ته چې دا په جاهلیت کې هم داسې به و چې عرب به یو خپلو سره به یو صلح، یو فایربندي به یې کړې وه چې یاره په دې څلورو میاشتو کې به موږ چاته یو بل ته څه نه وایو، په دې کې به مکمل امن وي. بیا په دې کې چې کومه قبیله به روانه وه نو هغې به بیا روانۍ شروع کړو. هغه روانۍ به دا و چې دشمن قبیلې ته به خپل پلانینګ وکړه ټیک ټاک، او وایي به چې یاره دی بس هم بې خبري، دی به وایي چې دا رجب دی یا ذوالقعده ده یا ذوالحجه ده، راځه ور به شو پې قتل و غارت به وکړو، او موږ به بیا دا رجب په بله میاشت کې منع کړو. دا د هغې یو رسم و. دې ته نسیع وایي. نسیع قرآن کې د دې ذکر راغلی دی چې انما النسیع زیادة فی الکفر، چې تا دشمن بې خبره دی، الله پاک درته ویلي دی چې دې میاشت کې به ته روانې نه کوې، او ته وایي چې نه دا داسې ده چې اوس موږ رمضان په ګرمۍ کې راځي، موږ وایي چې یاره موږ به رمضان په دسمبر کې منع کړو. داسې خو نه کېږي که نه، دا وخت خپل اهمیت دی. د دې څلورو میاشتو په باره کې الله پاک لیکي قرآن مجید کې فلا تظلموا فیهن انفسکم، په دې کې به تاسو په ځان باندې ظلم نه کوئ. چې کوم وخت محترمی په هغې کې
د ثواب د کار یقینا ثواب زیاتی خو د ګناه د کار بیا ګناه زیاتی بالکل بالکل نو زما په خیال باندې زه هغه نور فضایل و غیره کې نظم خو د دې نه غټ اهمیت نشته دی چې دا په حرامو میاشتو کې یو میاشته بیا دا ده چې د حرامو میاشتو په باره کې خصوصي طور په دې کې امن و امان پکار دی د فساد نه اجتناب پکار دی او بیا دې سره کومه چې د معراج واقعه تړلې ده کوم چې بس تاسو وړو بالکل هغه طرف ته موږ راځو هغه طرف ته به ان شاء الله موږ ته دا اندازه ولګېدله چې د تاریخ نه د واقفیت څه فایده ده او دې سره سره د رجب د میاشتې څه اهمیت دی ډاکټر صاحب تاسو یو دنیا کتلې ده تاسو تعلیم هم باید حاصل کړی دی خو دینه باوجود د تاسو دین اسلام سره یو خاص شغف دی اوس لکه څنګه ډاکټر صاحب وفرمایل چې زمانه جاهلیت کې عربو د جنگ خوند نه خبرو دې لپاره چې د امن خوند نه هم خبر شي دین اسلام د هغوی مشق دې حوالې سره وکړلو چې په یو څو میاشتو کې تاسو جنگ مه کوئ چې تاسو هغه د امن خوند نه هم خبر شي بهر دنیا کې کله چې تاسو مختلف کانفرنسونو کې شرکت کوئ او د دنیا مختلفې فلسفې هغوی زیر بحث راولي مختلف مفکرینو سره تاسو ملاوېږئ ستاسو احساسات او کیفیت څه وي دین اسلام سره مو مینه محبت نور زیات شي او که ته دا ګمان کوئ چې د ترقی یافته دنیا کې زمونږ دین اسلام د یو خوب دی او د دې حقیقي تعبیر نشته دی او ستاسو پړه کې څه شکوک او شبهات پیدا کیږي بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېر ډېر مهرباني یو ډېر ښه موقع ده چې مونږ د خیبر چینل په وساطت سره عوام سره او خپل ملګرو وروڼو خویندو سره خپل خیالاتو اظهار کولی شو نو تاسو خو زمونږ ښه ډېر وروڼو خویندې چې کوم د کوم ته چې یو نن سبا یو ډېر لوی لفظ استعمالېږي میډیا نو چې کومه میډیا ده چې کوم د رسایۍ ذریعه ده او نن سبا مونږ د خپل خیالاتو د علم او د عرص هغه تبادله یې په دې کوو نو بیا خو تاسو دا ګورئ چې دا په خپله نور مذهبونو والا دا وایي او خاص کر عیسائی مذهب والا دا وایي چې دا د ټولو نه په انګلش کې هغې داسې وایي چې د فاسټیسټ گروئنگ ریلیجن سب سے تیزی سے پھیلنے والا اور پسند کیا جانے والا دا ٹور نہ تیزے کی خوخیدن کی مذہب تھے اور دا نورو دا صبح دا سے واقعات وہ نہ رہے دنیا کی چې دا نور مذہبوں نے با نور مذہب تا سوگ لاش اور دا نور مذہبوں نے اسلام تا آغا سلسلہ دا سے مستقل رہا او داسې یو زبردست لکه د آبشار یو روان آبشار په شان تی نه اوچېدو والا آبشار په شان تی هغه سلسله جاری ده لکه داسې به داسې څوک هم ونه لري چې څوک به ووایي چې د عیسائی نه هندو شو یا د هندو نه عیسائی شو خو داسې به دا هر وخت یې اورئ چې د هندو نه مسلمان شو د عیسائیت نه مسلمان شو د بد مت نه مسلمان شو دا خبرې مونږ هلته ګورو چې کله مونږ بار تللي وو مونږ کتلي دي نو هغې محسوسیږي چې دې زړه کې زموږ نه ډېر متاثره دي لکه زموږ هر یو مونځ ته یو تیاری زموږ د صفائی دا خو موږ ته یکدم محسوس شي چې لکه دوی خپل ټول عبادتګانو ته چې نور څومره مذهبونه والا ځي هغې هغه تیاری نه کوي چې کوم مونږ کوو صحیح دغه شان ته بیا اوس لکه زه داسې یو خاص مذهب والا نه خفه کول غواړم خو لکه اوس چې یو مذهب والا دی هغه په خپل طور باندې خو هغه د خپل مذهب سره هغه تعلق شته خو هغې چې څنګه مونږ چې څنګه جومات ته په منډه روان یو نو داسې خو هغې خپل نور مذهبي یا ګرجې ته یا مندر ته دغه ته نه ځي هغه ولوله او شغف نه ښکاري چې مونږ به کلم خپل سفر کې لکه اوس امریکا کې به مونږ هغې ته وویل چې لږ بس ودروئ نو بیا به مونږ ته د قبلې لږ پرابلم و چې کله به بس ډېر زیات بار و نو مونږ به یې ته وایي چې مونږ ته مشرق وښایې او مغرب هغې کې به مونږ د خپل قبلې تعین وکړو نو هغه ټول بس به لکه هغې به مونږ ته یو خو به بس به یې مدروړو ازای به هم ډېر روان ویجاړو بیا به یې مونږ ته ډېر په ریسپیکټ لکه هغه دوران کې به چا دا نه وي چې داسې مصیبت دی مونږ به خپل لمونځ ادا کوو نو دا ستاسو هغه خبرې نه زه واپس راځم چې دا خو مونږ نور هم خپل مذهب سره نږدې کوي او یو اندرونی فخر غوندې محسوسیږي چې دا زه دې کې نور ولې نه خپل ځان محکوم
نور بل نه دغه دنه نه وزم دری فلسفی تا نو کو مانس کمیم پادشیوی نو پکای جزا کمی پورا کم نا خو ار وخت پاغه سفر کې احساس لکه اوس حلال حلال او حرام خوراک ته وګوره نو مونږ چې په ملیشیا کې د دې نور مزبونو کم سي دنو کده چې هغه څه خوري صحیح د تایلند یو قبیله دا هغه چمګادر خوري رای او هغه هغه یو کړی ته ژوندۍ غورځي نو تاسو ماته سوچ تاسو وایئ چې هغه کو یو بل مذهب والا مګورو نو هغه دا تاسو نه چې ژوندۍ څنګه تاسو گرم تیل ته یو څه غورځوي صحیح صحیح او زمونږ د دې د حلالو هغه طریقه هغه احترام بیا د هغې یو صفایي نو هغې پخپله د یو یو ډېر هغه بل سړی متاثر کن چې ورته وایي هغه سي زمونږ الحمدلله مذهب دی او مونږ په دې ډېر شکر دی فخر کوو عزیزانو تاسو اندازه ولګئ زموږ موضوع اگر چې دا رجب معراج دی خو دې نه باوجود کومه چې مجموعي توګه باندې تاسو ته مونږ کوم یو سبق وړاندې کول غواړو هغه دا چې یقین وساته د جدیدیت په نوم باندې ته چې څومره هم د خپل جسم او د لباس لوبې وکې او که څومره هم ته په کږې خولې باندې انګریزي ووایې یاد وساتئ کله چې ته مطالعه کامله اوکې تحقیق اوکې او کله چې ستا د ضمیر او د فطرت آواز راژوندې شي نو ټول نه اولنی ټکی چې تا ته ښکاري هغه به د الف اسلام ښکاري. نو دوستانو دا یو مثال تاسو ته مونږ درکو چې تاسو دنیا به ډېره کمه کتلې وي ما اورېدونکو کې ډېر کمو کسانو به دنیا کتلې وي او زمونږ اورېدونکو کې به ډېر کم کسان دومره زیات تعلیم یافته وي خو هغه نه باوجود دو د زړه هغه احساسات ما تاسو ته وړاندې کړل چې دو اسلام حواله سره څه تاثرات دي وخت سره سره د دو الله او د رسول احکاماتو باندې څنګه هغه ایمان کامل کیږي. عزیزانو زمونږ به دو دواړو ملګرو نه استفاده جاری وي سائنسي حواله سره هم چې کوم سوالات زمونږ د جدید تعلیم یافته طبقې په ذهنونو کې پیدا کیږي او یقینا شرعي تاریخي فقهي حواله سره هم د رجب هغه دایره کار به مونږ متعین کوو خو په دې موقع باندې که څنګه په تمهید کې ما وعده کړي وه چې مونږ به وقفې وقفې سره نعت هم واورو نو ځکه به زه دعوت ورکوم خپل خوږ ملګري محمد شهزاد مجید ته چې هغه مونږ ته یو ښایسته کلام وړاندې کړي. اوخ کے درد دل پیالو کے یو ستر جانانا اوخ کے درد دل پیالو کے یو ستر جانانا سوزاما پاور دہیجر تنگ یما بیشانا سوزاما پاور دہیجر تنگ یما بیشانا اوخ کے دا دیدل پیالو کیو سائے نسیمت اوخ کے دا دیدل پیالو کیو سائے نسیمت عرض مکڑا سلام ورتا پڑیر دباو مینت عرض مکڑا سلام ورتا پڈیر دباو مینت حسن دے رسولا زڑ گے اڑے دے زمانہ حسن دے رسولا زڑ گے اڑے دے زمانہ سوزاماں پاور دہیجر تنگ یما بیشانہ سوزاماں پاور دہیجر تنگ یما بیشانہ ستا پا فیرا کتکی میں زڑ گئے گلا کباب شولو کباب شولو ستا پا فیرا کتکی میں زڑ گئے گلا کباب شولو ہوں میں غوار رزان تغار میں خودے گو دیر خراب شولو ہوں میں غوار رزان تغار میں خودے گو دیر خراب شولو کلا میر بابشے پا
پما خیر زمانا کلامِ ربابشِ پما خیر زمانا سوزاما پاور دہی جر تنگ یما بیشانا سوزاما پاور دہی جر تنگ یما بیشانا اوخ کی دادی دل پیالو کیو ساتر جانانا اوخ کی دادی دل پیالو کیو ساتر جانانا سوزاما پاور دہی جر تنگ یما بیشانا سوزاما پاور دہی جر تنگ یما بیشانا تل پزڑ وری گدا اجاز لارے کسی زمان تل پزڑ وری گدا اجاز لارے کسی زمان سنگ بشی غیرستا حرم و منار زمان سنگ بشی غیرستا حرم و منار زمان نلرم وزر چپا ہوا در شمس سلطانا نلرم وزر چپا ہوا درشم سلطانا سوزاما پور دہی جر تنگ یما بیشانا سوزاما پور دہی جر تنگ یما بیشانا اوخ کی دادی دل پیالو کیو ساتر جانانا اوخ کے دادی دل پیالو کیو ساتر جانانا سوزاما پور دہی جر تنگ یما بیشانا سوزاما پور دہی جر تنگ یما بیشانا ماشاءاللہ ڈیرے مہربانی سوزاما پور دہی جر تنگ یما بیشانا عزیزانو پدی موقع چی شہزاد مجید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا شان کی دا کلمات ادا کرو او دا روز اقدس حوالے سرا اگوی دا جذباتو منظوم اظہار کرو نما قتل چیز منگ مخامخ دا کمی شمی بلی دی فروزان دی نپدی کی یسو پتنگان راغل الوسوزی دل بکے ما چانا تا پوست کرده و چه دا دی سوجه دا دا دوسترگیش تا سوزی اغنا باوجود دا سی ولی که بی نو ما تا جواب چه را کرل چه اصل که دا دی رنا پا مقابلی کی تیاره دو تا زیاد اخکاری نا دا دو خیال داوی چه دا مونگ پا تیاری کیو او رنا طرف تا دا تگ کڑکه دا ده نا دو پا دا سپینه کی زک ازان ور غرزوی عزیزانو دا اللہ او دا رسول دا انواراتو تجلیاتو دا فیوز او دا برکاتو چکم رنا دا اگر انا دا قرآن و دا حدیث پا شکل کی منگ او تاسو تا بلا دا حدل لناس خدا دے چی دا جسم او دا روح پا مقابلی کی با منگ لگ دا قربانی پا ور باندی زان سوزو ڈاکٹر صاحب تاس طرف ترازم دا رجب حوالے سر چکل منگ ذکر کرو نا لام حالا منگ واقع میراج طرف ترازو دا دی کم حد پوری حقیقت تے چی دا واقع میراج دا رجب سر تڑلی دا او دا واقع صدا ایک چولی دا تاریخ کتابونه چې مونږ ګورو اوریجنل سورسز چې څه ته مونږ وایو هغې کې دا خو حقیقت دی چې الله پاک خپل آخري نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم معراج ته بللو صحیح اوس دا واقعه په 27 رجب شوه او که نه وشوی دې سلسله کې تاریخي کتابونو کې تقریبا در سلور قسم روایت مونږ ته ملایږي اول خو میاشتې په حواله د رجب نه هټکې مونږ ته ربیع الاول میاشت هم ملایږي
محرم میاشت ذکر هم شته چې دا د محرم د میاشت تاریخ او بعضی روایتو کې دی چې دا ربیع الاول د میاشت تاریخ او بعضی کې د رمضان یو روایت کې تذکر هم شته. خو بهرحال تر کومې پورې چې د معراج د واقعي تعلق دی نو دا یو مسلمه حقیقت دی. صحیح. په دې کې بیا بعضی خلک بعضی علما اختلاف کوي چې یاره دا معراج جسمانی و که روحانی و. جسمانی د روحانی نه مطلب دا دی چې رسول الله اسلام سره د جسم الله پاک بلا اوچت کړو او که نه په خوب کې معراج کړو. صحیح. که خوب کې موږ هر ځای ته لاړ شو که نه. صحیح. نو په دې باره کې د ټولو نه صحیح او اسوب رایه دا ده چې دا جسمانی معراج و ځکه که چېرې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوه کولې نو بیا مشرکین مکه ولې دومره بلوه کېده؟ خوب کې خو هر څه شي هر څه ویني که نه وایي څوک اعتراض نه کوي. خو هغې چې دومره اعتراض کوو وایي چې یاره دا راشه بیا خاص کر ابوجهل ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته راشه ملګری دې عجیبه عجیبه خبرې کوي وایي چې بیګا داسې چل شو چې زه د شپې لړم او بیا راغلم او مسجد اقصی ته لړم بیت المقدس ته او بیا چې کوم دی اسمانونو سیل مکو. نو یقینا دا یو حقیقت دی او سوره اسراء او د سوره نجم ابتدایي آیتونه په قرآن مجید کې د دې حقیقت عکاسي کوي. الله پاک فرمایي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. د دې آیت کریمه مطلب دا دی چې پاک د هغه ذات چا چې خپل بنده بوتو د شپې په یو حصه کې د مسجد حرام نه هغه لرې جومات ته مسجد اقصا اقصا لرې ته وي مراد ته بیت المقدس دی او چې د کومې ګیر چاپېره الله پاک فرمایي ما په هغه ګیر چاپېره علاقو کې برکت اچولی دی او بیا ما دی د دې دپاره بوتو چې زه دوی ته خپلې نښې وښیم یقینا الله پاک سمیع او بصیر دی. صحیح. دا آیت کریمه د معراج حقیقت بیانی دا واقعا کله شوې وه یعنی د نبوت په سویم کال شوې وه په دې کې هم درې څلور قسمه روایت دي. صحیح. خو یو قول پکې دا هم دی چې دا د نبوت د په لسم کال شوې وه څوک وایي چې په پنځم کال شوې وه. معراج یو داسې معجزه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم چې د هغې ډېر لوی فضیلت ثابتوي په نورو انبیاو باندې هم دا ثابتوي چې دا آخري نبی دی کوم چې الله پاک دی ټولې دنیا ته رالېږلی دی بلا واقعات دي تفصیلا. خو مختصر دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک دا انتخاب ولې وکړو چې مسجد حرام نه مسجد اقصی ته لاړو. مسجد اقصی بیت المقدس زمون خلق وته بیت المقدس وی د دې صحیح تلفظ دی بیت المقدس. ها مقدس معنا خو واضح ده مقدس معنا مقدس معنا هم دغه مقدس ته جی بیت المقدس خو عربي کې د دې صحیح پرونسیشن چې کوم دغه بیت المقدس ته تاسو ټول سورسز وګورئ موږ مقدس ته نه جوړ کړی. صحیح. دا نن سبا هغه دی کوم چې د اسرائیلو په قبضه کې دی یا خدا دې طرف ته اشاره وه او هلته کې یهود او نصارا د هغې تعلق دا خو د حضرت ابراهیم علیه السلام اولاد خو ټول دي خو هغه د حضرت یعقوب علیه السلام په اولاد کې باقي انبیا راغلي وو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت اسماعیل په اولاد کې راغی. بالکل. نو دا اشاره وه چې دا آخري نبی دی دا به هلته کې مځي بیا هلته کې د ده دین به د دې دپاره مي دا نور ادیان منسوخ شو. صحیح صحیح. بلا خبر اشاره دا وا چې هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ورسول شو هغه په یو سورلۍ باندې ورسول شو او د هغې صفت څومره چې په حدیث کې راغلی دی په کار دا ده چې موږ هغې پورې ځان محدود وساتو ځکه چې د انسان فطرت دا دی چې په دې قصص کې په قصو کې موږ ځان نه پکې بله خبرې شاملو. صحیح. نو موږ له په کار دا دی چې موږ هغې پورې ځان محدود وساتو لکه اوس مثلا مثال په تور هر چا نه تپوسو کې چې یاره د یوسف علیه السلام تذکره په قرآن مجید کې شته هغه کومه زنانه چې کوشش کوو د هغې څه نوم هر سړی به وو چې د هغې نوم زلیخا و. بالکل. د زلیخې نوم چېرته لیکلی دی قرآن مجید د هغې نوم نه دی اغوستی. صحیح. هغه خو ورته امراة العزیز وایف اف دی ګورنر ښځه وه د هغه نوم ضروري نه و
دا زلیخا نوم چې راځي دا بیا د اسرائیلي روایتونه راشي او اسرائیلي روایت کې د زلیخا نه علاوه یو دوه نور نومونه هم شته. نو دغه رنګیې دغه سفرلي چې کومه ده د دې براق نوم او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ ته څومره صفت ویلی دی موږ له پکار دی چې هغې پورې سټیک شو. هغه وایي چې دا د خچر او د خر په منځ کې زناورو او د ده رفتار داسې و چې څومره د هغه نظر و هلته به د هغه قدم ته دغه قدم تا حد نظر تا حد نظر بالکل. تاسو ډېر هم خبره وکړه. زه ډاکټر صاحب طرف ته لږ راځم. کله چې زمونږ استاد محترم خبره کوله نو زما د اورېدونکو ګڼ شمېر کوم چې تعلیم یافته خلک دي په ذهن کې دا سوال ضرور پیدا کېدلو چې یاره د یو ساینسي حوالې سره دا ممکنه څنګه ده؟ بحیثیت مسلمان لکه څنګه دو ویلو ایمان وی دي تا چې موږ د الله رب العزت په دې احکاماتو باندې په غیبو باندې یقین راوړو خو موږ کوم تعلیم چې حاصلوو په هغه کې څه نور حقایق داسې دي چې موږ په سوچ باندې مجبوروي. نو تاسو ما ته بایو فزیکس په رڼا کې دا راته ووایئ چې آیا دا چېرته ممکن هم ده؟ دا سوال زما د ګڼ شمېر د اورېدونکو دی. جی چې محدود حد پورې د یو څیز مطالعه کوئ تاسو ته پخپله پته ده چې څنګه دوی اوس خبره کوله نو چې دوی څومره څومره هغه خپل موضوع ته ننوتل نو دومره دومره دوی ته هغې پته هم وه څنګه چې د زلیخې دا ټکي دي استعمال کوم نو چې محدود شي نو بیا به هغه سړی وایي چې دا څنګه او دشمن خو به هسې هم وایي چې دا څنګه خو چې بیا کله تاسو هغه علم ویلي سټډي هم کړي او د هغې د لټون کوئ نو بیا ښه ډېرې حوالې هم میلاویږي او انسان د مادي په شکل کې لکه مټیریل چې څنګه خلک وته څنګه چلته اوس موږ لګیا ډسکشن کوو نو هغه موږ لږ لږ ثابتولی شو لکه اوس تاسو زه به اول د دې ساده غوندې څیز نه ابتدا والم ایمیل یو جمله ده تاسو اوس دې ځای نه 21,000 میل لرې نیویارک ته چاته یو ایمیل وکړي هغه به 14 سیکنډ کې هلته لاړ شي ما ته دې یو سړی دا ووایي چې دا څنګه دې ته چا وزرې ولګولې دا څنګه نیویارک ته ورسېدو صرف 14 سیکنډ کې 1-14 پورې ووایه ایمیل به هلته رسېدلی هم هغه شکل کې سره د هغه تصویر هم چې کوم تاسو لیږلي نو چې یو انسان په خپله نیمګړی فانی او بالکل هېڅ قسم نه د هغه د صحت اعتبار نشته دا پته نشته چې دی به کله ژوندي کله به مري دی دا پیدا کولی شي نو خالق د کایناتونو مالک او خالق ادا نشي کولی دا یو دویمه خبره دا ده چې ډېر دلچسپې خبرې دي چې هغه زمونږ خو وسایل هم کم دي څه د غریبۍ د ملک خبرې دي څه داسې نور خبرې دي چې ساینسي تحقیق زمونږ لږ شاته روان دی خو چې کله مغرب کې تحقیق هم وشو اوس عمداغي یو ساینسدان دی چې د هغه نوم په خپل ځای کې یو ډېر مستند نوم دی آینسټاین. آینسټاین په 1905 کې دوه نظریې پیش کړې. هغه نظریې ته خو به اوس د پښتو معافي غواړم د سامعینو او د ناظرینو نه چې لکه هغې نوم و تیوري آف ریلیټیویټي یو سپیشل ریلیټیویټي ده او یو جنرل ریلیټیویټي ده. هغې کې هغې دا وویل چې د لایټ چې دی رڼا دا د 186,000 میل دی یو سیکنډ کې دا کولی شي تیکولی شي نو هغه دا وویلې چې لکه کله چې یو سیز مادي دی خو چې هغه مادي سیز کلم د رڼا په رفتار کې شامل شو یا دې دومره سپیډ ته ورسېدو چې د رڼا رفتار حاصل کړو یعنی 186,000 میل فی سیکنډ ٹھیک شو جی هلته کې د درې سیزونه بالکل پاسیبل دي ممکن دي هغه سیزونه یو چې دغه مادي حجم به زیات شي دا یو نظریه ده او دا هغه مختلف اکسپریمنټس کې ثابت کړي دي. دویم کې چې دی هغه دی ټایم ډایلیشن وخت به پھیلاو شي اوس دا خبره کافی د سوچ خبره ده او دریم چې دی هغه دی سپیس کنټریکشن فاصله به دومره کمه شي چې هغه به هغه عمره نه محسوسیږي چې څومره به هغه وي دا وخت پیلاو شي څه مطلب زیات به شي کم به شي مختصر به شي وخت به پیلاو شي او فاصله به کمه شي ٹھیک شو
دی اوس مثال خو چې کله دی کله چې دی هغه سپیډ کې روان دي کنه دغه مطلب دی هغه ځای کې دغه ځای کې بس تاسو داسې وګڼئ چې کله حضور صلی الله علیه وسلم مثال کے طور پر هغه هم د سپیډ آف لایټ کې یا د رڼا په سپیډ کې روانو نو هلته کې داسې وګڼئ چې ستاسو ګړی ودرېده صحیح ستاسو ګړی هلته ودرېده د دنیا چې کوم دا سیستم دی دا ودرېدو او هغه به هلته نه واپس روانېږي چې کله تاسو واپس بیا خپل حالت ته راشئ اوس دې کې لږ شان دی د فزیکس ته د دنیا سوچو کې د خپلو نسامینو ته او دې کې به ډېر داسې خلک بم وي زمونږ ملګري چې هغوی به ډېر زیات په فزیکس باندې نه پوهېږي هغې دپاره زه صرف داسې یو ساده غوندې خبره کوم چې نور روان دی تاسو ټولو ته پته چې نور روان دی ځمکه هم روانه ده نو تاسو ته دا محسوسېږي چې دا ځمکه روانه ده او دا نور روان دی بالکل نور هم ولاړ دی سپوږمۍ موږ ته په ګنټو ګنټو ولاړه ښکاري نو خو روانه ده صحیح صحیح نو چې هغه کله د دوو سیزونو یو خو د دوو سیزونو خپلو کې چې کوم تعلق دی دم دې ته هغه ریلیټیویټي ورته ځکه ویلي دي صحیح سپیشل ریلیټیویټي او جنرل ریلیټیویټي یو خو به د یو ابجیکټ لکه چې تاسو تاسو سپیس کې روان یې تاسو خلا کې روان یې هلته اسم نشته ټیک شوه بالکل خالص خلا ده او تاسو ګاډی روان دی تاسو ته به څه پته لګېږي چې زه څو میله راغلم تاسو چې پنډی ته روان یې تاسو لاهور ته روان یې تاسو کراچۍ ته روان یې د لارې نه هغه ټول سنگی میل لرې کوي او تاسو بل ملک نه راغلي یې تاسو ته نشته پته چې نوخال څنګه دی مردان څنګه دی نو تاسو ته به څه پته لګېږي زه چېرته ورسېدم بالکل بالکل دې ته وي فریم آف ریفرنس چې په سپیس کې روان یې تاسو ته د خپل د سپیډ اندازه نه لګي او دا به ته پته لګېږي چې ما څه کور کړل نو چې الله تعالی دا کولی شي چې ځمکه اوس دې وخت کې تاویږي او زه نه بېزوسم چې زه تاویږم چاند تاویږي زمانه د ځمکې نه هغه تاویږي زه نه بېزوسم چې هغه زمونږ نه تاویږي بیا چاند ځمکه چې ده هغه د نور نه تاویږي هغه ما ته نه بدلېږي نو الله تعالی دا نه شي کولی چې هغه یو بنده له دومره رفتار ورکړي د آینسټاین تیوري خو دا وویل چې رکاوټ پکې صرف یو دی اینی تھنګ هر یو هغه څیز چې سپیډ آف لایف ته ورسېدو هغه به دا درې لیمټ کراس کولی شي خو دا یو ګیلاس د ګیلاس څومره دی نو دې نه یو ډېر غټ ګیلاس جوړېدی شي او دې سپیډ آف لایف کی او دې سپیس کولی شي او فاصله سکړاولی شي دا ډېر اهم خبر ده کوم چې ټایم زیاتولی شي ټایم ډایلیشن مطلب څه شو اوس ګوره جی دغه هغه يهودي وو ټایم ډایلیشن مطلب دا چې هغه بیا دا کیری شي کنه چې هغه تال تک ټول پیغمبرانو مخکاره شو هغه د زړی زمانه مخکاره شوې هغه د نوې زمانه مخکاره شوې دا ټایم معنا بدل شو بالکل ال تک خو جی ډاکټر صاحب زه به تاسو ته په دې باندې تفصیل ضرور اخلم دا یو دې دې کی زیو خبر اخیرا نه بیا کوم چې دا خبرې دا نه چې هغه وکړل بزا هغه دا لکې دې خبرې چې دي هغه د کاڼې لکې روا صحیح هغه دا یو لفظ ثابت کړی دی زبردست او کو نوې ثابت شوی نو بیا اټم بم څنګه جوړېدو هغې نه مخکې د انسان تیوري دا وه چې ماده نشي تباه کېدی هغه چې دغه چې خبره چې کومه ثابته شوه اټم بم جوړ شو ماده تباه کېدی شي هغه بل حالت ته تللی شي نو چې کله هغه دا تیوري پیش کا او بیا هغه دا خو هر ځای لکه سټیپ وایز هغه دا ثابت کړی دي دا زه هسې نه وایم ډېر زبردست تاسو ډېر ښایسته آغاز موږ ته فرام کوو ډاکټر صاحب زه به ستاسو وضاحت دې واورې څه غواړم خو د کومې چې درنې خبرې دوستانو تاسو واورېدې زه غواړم چې لږ د نعت چاشنی یو ځل بیا موږ ښکاره کړو پکې زه امید لرم چې د اختر خیال به ساتي زه دعوت ورکوم امید اختر ته چې موږ ته د نعت پیش کړي نعت یا کلام دې پیش کړي پزړه مې بل دے اور دا ہجرانا پزړه مې بل دے اور دا ہجرانا ډیر مې یادېږي شاہ خوبانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا پزڑ میں بل دے اور
دا ہجرانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا زل میں جل بل شو پاسو رنگار ہر دم میں سیزی ہجر دیار زل میں جل بل شو پاسو رنگار ہر دم میں سیزی ہجر دیار ور پسے جاڑم پائے سورانا ور پسے جاڑم پائے سورانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا کب تک رہے گا یہ میرا حال چاہیے مجھ کو ان کا وصال کب تک رہے گا یہ میرا حال چاہیے مجھ کو ان کا وصال تڑپ رہا ہے دل نادانا تڑپ رہا ہے دل نادانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا پزڑ میں بل دے اردا ہجرانا پزڑ میں بل دے اردا ہجرانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا دیر میں آدی گی شاہ خوبانا ماشاءاللہ سبحان اللہ پا زڑا میں بل دے اور دا ہجرانا دیر میں یادی گی شاہ خوبانا عزیزانو کل چھے امید اختر دا کلمات دا کول نو ما سوچ دا کول کا واقعی زمانگ پڑھ کی دا یادگیرنی دا فیض دا اتصال محبت دا کیفیت پیدا شی نو دا ولایت او دا سلوک دا لاری سمن آسان شی دا یو مستقل معراج وی ڈاکٹر معراج صاحب کله چې کوم بحث چې دو مونږ ته کلاو کړی دی نو زه وایم چې هغه تاسو مخې ته لږ بوځئ چې دا څنګه مونږ نوجوان ته پوس مونږ نه کوي عرض دا کولو چې ډاکټر صاحب خو د رڼا د رفتار تذکره وکړله ما وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورلی لا چې کوم نوم اغېسته دی هغه براق خو براق د دې روټ برق دی او برق ویلی شي لایټ ته نو البراق دا بیا مونږ تقریبا ویلی شو چې دا سوپرلیټیو ډیګري کنه یو خدا خبره شوه دویمه خبره دا ده چې
او جی خدوی ما خبر داده چی اوس دا قرآن مجید دا الله کلام ده تا سخپلا اوس تسکر اوکلالا چی بلا خلق پا ویست کی پا یورپ کی امریکا کی مسلمانی گی نو دا دا دی کلام پا زور بانه مسلمانی گی زکر چی دا موجز کلام ده دا دا اللہ دا خالق کائنات کلام ده لکه اوس منگا خو بدقسمتی دادا چیزا مونگ ترجیحات بلکل الٹا پلٹا شوی دی مونگ اهم شی پریخ دی او اخوا دی خواسی زونو پس روان جو غیر اهم پس روان جو کم چی دا اللہ کلام دی نو آغا خلق دی چی آغا پا دی که سخبر ووری پا آغی تحقیق کی آغا زمون خواری ندا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا آغا صحیح کلامی او کم چی صحیح دا آغی صحت ثابتی آغی معنی آغی مسلمانی گی ما پدی دقیق که با تیچینگ کو نده سٹوانتان لزه یو اسائنمنٹ ورکو مچی دی کانسپٹ آف ٹائم ان دی قرآن پا قرآن که دا وقت تصور سده از گو رہنگا نا دی منہ دیر لوی او دی واقعی سر چمونگ پدی پوشنو دیر لونگی تعلق رازی عام روزی تا خو پا عربی که یوم وی یوم روزا دا زمانگا مطلب دی چی دولس گنٹی یا دیارلس گنٹی دا روز شولا دی اپوزیٹ بیا لیل شپیت وی قرآن مجید کی دغا یوم پا بلجے کے استعمالی گی اگی کہ اللہ پاک فرمائی چی زما یو ورز ستاسو دا لس زرو کالو برابر دا ستاسو دا زرو کالو برابر دا ساری کہ الف سنت مما تعدون تاسو زر کالا زما یو ورز خواہ بل آیت کریمہ کی رازی کہ خمسین الف سنہ تاسو پنزوس زر کالا زما یو ورز اس پدی کی پکار دادا خلق پدی مانے اس کافی کار شروع دے دا مانگ دا ترکی او سکولر دے پدی کار کئی لگیا دے پدی کی بیا پس پیس کی جس رڑی لڑشی علت دا وقت سے تصور دے خواہ مختلف سیارو تا جس رڑی لڑشی دے بیا دا وقت سے تصور دے نو اللہ پاک خالق کائنات تے اگا مدبر کائنات تے نو یقیناً پکار دادا چھ مانگا دا حقائق ام پا ذہن کراولو او منگ لدا ندی پکار چی یوازی پا خپل عقل مانے فیصلی کہو زکر چیز منگا عقل کامل ندی دا ہیس انسان عقل کامل نی اغت رہنمائی دا برنا ملے گی دے حوالا مانے ما صرف لگ دا وضاحت کول گفتو بلکل نا دیر اہم خبر ادا چی دا دیو بلڑخ منگ تخکارشو بلکل عزیز ستاسو پا خبری پا تسلسل کی بلا خبر از اخپل نظرین و گان چی آسٹریلیا نا پا زمکہ باندی یو ملک تی او جزیرم دا یو دیر لوی بری عظم دی رکا نما لوی دی جی بری عظم دی آغا دا زمکی لان دی طرف تا دی آغی باندی خلق زما اوستاسو پا جبا کی یا زما اوستاسو چی سمس سمجھ دی چی او گین تاسو پا ہوا کی واخ لے او دا آغا گین آغی آغا آسٹریلیا دل تکی دا آئی کی چکم بندیان دی نو ای خود جوڑن دی نو ای خود پی پاس دی او سر لان دی دی آغی تولی نو پتہ لگی تاسو چکل آسٹریلیا تلار شے نو تاسو تزان ولی نیخ پتہ لگی تاسو دا ولی وای چیزا خود نیخیم او آغی دا آغی نو غرزیگی ولی نا آغا لان دی نی او با ولی دزمکی نو بیلی نو بیا دا خبری چکل سوگوالی نو آغا دا اللہ تعالی پا قدرتونو زان پویولی بلکل ام دی معنی علم عقل بازی لکا کسو کی تراز کی چی یر زدہ زکن منم چی دمبر زر دمبر لوی کار سنگو شو اس اللہ پک پا قرآن مجید کے نور مثالو نمور کردی دی چی زر دیر زر کارو نشو دی لکا اس مثلا دا سلیمان علیہ السلام مثال ور کردی چی سلیمان علیہ السلام تخبا چکم دے اغبا سیلے وڑو غدووها شہرون ورواحوها شہر آغی با دا میاشت مزل پا یو گانتا نیما کے کو مانگ بدا سوائی زر پاسانا جبا کے دا میاشت مزل بای پا یو گانتا نیما کے کو آغا دور کی آغا دور کی آغا اللہ پاکوی چی ما دا آغا دا پارا ہوا مسخر کرو وانو ہوا با آغا اوچا تو دا میاشت خواب دویم دا دین اغٹ شجی آغا دا دی چی سلیمان علیہ السلام واقع دا آغا ملکہ بلقیس راغ لکھا نا ملکہ بلقیس تا دربار ترا روانوان سلیمان علیہ السلام جناتو تاوی جناتو دا مسخرو چیرہ تاسو کے سوکشتا چی دے دا تخت را اچت کی کورسے و مال روڑی چی دا لراغلی نہیں نو آغا یو اتوی چیرہ جی زبا دا روڑا ما تبا دا دی مجلس نلا پاسے دلی نہیں چی ما بدا را رسولی قبل ان تقوم من مقامی وہ سکو رکھا نا نو چی اس دا مجلس کی دیشی گھنٹائی
خو سليمان عليه السلام تبيا بل يو شخصيته الذكي غوتي قال الذي عنده علم من الكتاب اغه سړی چې چا سره د کتاب علم او اغه وته وی انا آتی که قبل ان يرتد الیک طرفك پلک جبک دے دستر گورب تا استر کے بلا نہیں رہ پی دلی چیز بدا تخت حاضر کم فلم ما رآہو مستقرن عندہو نو آغا بیا حاضر شو حضرت سلیمان شونی دے یعنی پلک جبک میں میں دا شام و دا اردن فاصلہ سمرا دا سبا آج سرے دا نن سبا زمانہ کی مل کی ناپ کی دا خس شید دا آغا شید چی دیتا لہا مونگا علم عقل نرسی زکر چیز مونگا عقل محدود دے نو پکار داری دا خالق کائنات کلام دے مون خوبا دا سپیڈ میڈا خوادے خوکو خدا اللہ پاک مون تخائی چی تاسو دا اس دا سورلے چی سنگا دا یا پکم طریقہ چی دا رالا نو زمون خوبا دی ایمان دا چی دا اللہ نبی مون تسوی البتا مون لدا ندی پکار چی دا زانم پکی بیا اخوادے خو خبر شروع کو لگا بازی کتابونو کے لکی چی را اگا براق تا چی کلو ویلی شو چی رسول اللہ سلم با پتا منی سورلے کی نو اگا دا خوش آرین پا برا شو او دومره اوچت څه چې بیا رسول الله سلم خبرې کاپ ته نشره شي داسې عجیبه عجیبه خبرې خلکو جوړې کړې د الله بندګان دي نو د کمو خبرو حقیقت چې په قرآن مجید کې نه یا د صحیح سنت نه ثابت نه نو پکار دا ده چې مونږ نه کوو ځکه چې په دې ګناه کېږي ثواب نه ملیږي بالکل بل زه بالکل زه دې خاورې سره راځم د معراج په تسلسل کې زه آخري سوال مونږ لږ ساینسي کوو او هغه نه وروسته بیا هغه مشاهداتو طرف ته راځم چې زمونږ عام کتونکي هم په دې سلسلې کې شامل شي د معراج په دې واقعې په آغاز کې د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم سینه مبارکه چاک شوې وه او هغه یې آب زمزم سره وینځلې وه د مشکات شریف دا روایت دی که تاسو وایئ دا هم اسرائیلي هغه دی داسې حقیقت شته نه چې دا خو حقیقي روایت دی ځکه چې دا شته دی نورو ثابت دي اس شق صدر در رسول اللہ اسلام شوئے دے دا اس معجزہ دا اس معجزہ سے تو ہی وہ رہ پتے پر لگزان پھوئے گوں معجزہ مطلب دا دے خارق العادت شے یو دا سے شی چی اگا عادت نکی گیا اللہ پاک اس یوں نظام جو کر رہے چی تا پز مکا کی جوارو کرے نو جوار برا خیجی دانا چی تا جوارو کرے آلتے امرو خیجی صحیح چی غنمو کرے نو غنم برا خیجی دا دا اللہ پاک یو سنت تے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا خود دے مطلب دانش چھے اللہ پاک کلا اغواری نو آگا دا جوار نگنم نشو جوڑ دے صحیح ایسا پوچھا کنا موجزہ او کرامت دیتا ہوئی چھے عام انسان با آگا نشو کولے آگا با خارق العادت ہوئی البتہ یو بل شی پکار دے زکر جنن سبا زمان پا ملک شعبہ دا بازم نن سبا دیر جات شوئی دی موجزہ او کرامت دیتا ہوئی چھے کرامت دا اللہ پاک یوں نیک انسان دے بنی آدم دے بلا دا اللہ پاک پزرگونوں پا ملینز کے نیک انسانان دے آقایل اللہ پاک آقا دا وفات نا پس یاد آقا پا مرک کے عزت و بزرگی ورکے خواقا قرآن تدا نہیں پتا چھے اللہ پاک مارا دا عزت و بزرگی را کرے دا او دا آقای بیا مونگا وقتاً فوقتاً شواہدوں منو چھے سو کالا پس خلق لکے یو قبر اکنی علتے کے یو جواندے بنی آدم روخی جی خوشبو تیزی دا کرامت دیا دا دا غریب کرامت دی خواقا تا پتہ نشتا چا اللہ پاک مالا دا او کدا چیلی شو بدباس کیوی نو کرامت او موجزہ او سحر کے فرق دا دے چھے موجزہ دا نبی پا مرزے نی دانا چا اگا کل اوالی نو اگا موجزہ خی کرامت دا ولی پا مرزے نی اگا طول دا عرصہ دا اللہ پا مرزے لکہ اس یعقوب علیہ السلام جواندے پیغمبر دے دا غزوی دے اور پسی جاڑی ترگو نظر او پسیلارو خواہ کی کوئی کی پروت خواہ تیل منشتا چی پسیلار شی بلکل او چکل لری دے نقل چی لری دے بیاوتا اندازہ چی آلہ و مالا تعلمون گورا نو دغا اس خو یو سالی دے چی اگا ستاپ مخی لگے بازی خلقی چی رجی دا دین دا تالا زی داشی جوڑوم داشی جوڑوم او دی پا خپل طبیعت کی او اینی ٹائم میکی نو دا پوش چی دا بل سے چل دا بیاس شیطانی قوتو ندی دکا چی موجزا او کرامت دا اللہ دا طرف نہیں نو شق صدر دا رسول اللہ اسلام صحیح روایتو سر دیکی سر حکمت سوپ کی ولی دا صرف منگتا دا وائی چی حسد بغز کنا دا دین از لصفا پکار دیں او دا دا دین از لحل صفا کی دی ہی چی او سلی دا اللہ دا شریعت پلا رمانی زی زبردست دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقو مانی زی دیر زبردست ڈاکٹر صاحب تاس طرف ترازم دا دی پا تسلسل کی کم خبر چی منگ تا راخ کر رکی گیا غدا چی دا اللہ او دا رسول احکاماتو باندی سوک چی سینوین زی نو آغا با منور شی سلور زل شقی صدر شیو دا نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم آغا دا جوان مختلف مراحلو کی
سر تاسو نستاسو تجربات او د مشاهدات یو تپوس کول غواړم چې چرته تاسو دا محسوس کړی دي چې تاسو آپریشن کوي یا بل څه کوي یو نیک سړی د غزړه کی او یو ګننګار قاتل زناګار شرابي سړی وي د غزړه کی تاسو فرق محسوس کړی؟ بالکل پخپلا اغوی چې سوګ اول خو تاسو د هغه خلک والے چې سوګ شراب سکی هم داغي هغه خپل تهذیب هغې ته پخپله پخه نظر نه ګوري. صحیح. هغې مونږ په یورپ کې کتلي دي چې هغې وي چې دې سکي او دې نه سکي دې ښه دی دې ښه نه دی. یو بیا هغه زه په خپل میډیکل کې دا وایم چې یو سړی دی هغه هېڅ قسم نه داسې څه نشې نه کوي. یو پاک صاف سړی دی او هغه لکه یو ډېر د سنتې رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مطابق خپل زندگی تیری داغ یا هغه اس قسم نه نشه نه کوي ناغ سگریٹس کی ناغ شرابس کی ناغ نور دی سلسلو کې دغه دی داغ بدن او چې بیا کله هغې پخپل ویلی دی لکه چې اوس مونږ وګورو چې د یو شرابي زړه ته څومره زر د زړه اټیک کیدی شي لکه اوس زه به بیا خبره لکه نور هم اسانه کړم همدا انگلینڈ یو کتاب دے جب کم مانی مونگا ڈاکٹران کی ہو ہا تقریباً اتکا لگی لکھے شوے دے صحیح آگا ڈاکٹر چلے آگا کم از کم آئی یو گروپ تے آئی کم از کم 100 ملکوں کی گرزی دلی دی 150 کی نخپل کتاب لکھ لو دا پارا ٹھیک شو جی صحیح آگی یو نیم سل ملکوں کی آگا کتاب تحقیق دا پارا گرزی دلی دی آئی کیل تا ہی لکھ لی دی چی دے زڑو آرزا چا چا تا کی دی شی ٹھیک شو نو آئی کی خواہی نمبر ون لکھ لی دی پہلا زی کی چې د زړه عرضه به د څلوېښتو کالو نه د پاس خلکو ته کیږي. اوس تاسو راشئ یا زما هسپتال کې وګورئ یا بلاری هسپتال کې وګورئ کلینیکونو کې وګورئ اوس ځوانانو کې هم شته. نو هغه دا وخت د ده دا عمر چا را کم کو دي سیستا د دې زمانې ګناهونه یا شرابو یا سګرټ یا نشه یا بل څه تعیش یا بل څه داسې څه حرکت چې کوم حضور صلی الله علیه وسلم نه دی اپروف کړی یا ستایلی یا څه نو تاسو اوس پخپله سوچو کې چې دې کې د روحانیت کردار شته یا نشته. نو دا خو دې کې خو بالکل څه شک نشته دی چې د زمونږ د روحاني دغه چې دی دغې باغې ښه بل خبرې ته راشو به چې څومره تحقیق نن سبا کېږي کو هغه د زړه په بیماریانو باندې کېږي او کو هغه د معدې په بیماریانو باندې کېږي کو هغه د چمړې په بیماریانو باندې کېږي کو د نظر کمیدو په بیماریانو باندې کېږي دا او یا دا به ووایو چې ذهني بیماریانو چې څومره دي د هغې څومره تحقیق کېږي نو اخره کې هغې اته نه کاله ښه ستړي شي او ښه ډېر تحقیق وکړي ښه خرچم وکړي پته ولګي چې دا ذهني تناو سره شوي دي دا سټرس سره شوي دي ٹینشن سره شي وي ٹینشن ولې کی چې کله مونږ د الله او د رسول لری شو بالکل فطرت مخالفت وکړو زما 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 لاس کی دا ګلاس ته او دا مات شو او زویم چې دا بس دا د الله حکم وو نو زه به مطمئن شم زه به سټرس کې نه ځم او چې کله زویم چې دا ولې مات شو الله مې ته یو طرف ته کوي ته خود دعا استغفر الله نو زه به سټرس کې ځم نو چې سټرس کې ځم نو نن سبا چې تاسو کوم یو کتاب هم رالی د میډیکل زبردست هغه به اخره کې هم سټرس ته راځي د احساس ندامت سړی نو دې چې دې کله ریلیکس وي او د ده مکمل ادباری په الله کې دی دې به سټرس کې نه ځي. زبردست وایي چې مؤمن چې کوم فلا خوف علیهم ولا يحزنون اوس ګوره نو علما وایي چې د خوف تعلق د دنیا سره دی او د حزن د آخرت سره دی. اس کو خوف سٹریس شو کنا نن سبا قران کتاب سو کرے کنا سبحان اللہ کم سلی چی متقی دا اللہ نے ریگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کی نو اغا بان اللہ پاک کوئی کنا بپ دے بان خوف ہی پد بان ون بپ دے بان حزن سبحان نو نن سبا دا ټول دنیا په خوف کې مبتلا جی بالکل بالکل عزیزان لک سنگا چتا سو واوردل گناہونا صرف داسی نه چې دا د انسان روح تبا کوي بلکې دا د انسان جسم هم تبا کوي پدی مو قبا یو ځل بیا مونږ نعتیه کلام اوریدلو لپاره آصف خان صاحب ته دعوت ورکوو. آصف خان صاحب راشي مونږ ته نعتیه کلام وړاندې کړي. الله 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 الله
دے زما اللہ قادر دے زما اللہ غنی دے زما وکیل دے زما عادل دے زما اللہ ودود دے زما اللہ شہید دے زما اللہ د تصوف او د طریقت په دنیا کې د ذکر ذات الهی ډېر لوی حیثیت ده. الله کومه اوخه چې د الله او د رسول په محبت کې او د هغوی د خفګان یری له وجې نه توی شي، نو په زړه کې هغه شیطانی خواهشات او په آخرت کې هغه د جهنم اور مړ کوي. ډاکټر صاحب، تاسو طرف ته زه یو ځل بیا راځم. د معراج په دې واقعي کې کله چې موږ مختلف مراحل ګورو، یو مرحله دام ده چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته ماضی او مستقبل وښودلی شو، که یو طرف ته د انبیاو امامت هغوی کوي. دې وخت کې تاسو نه سوال د هغوی د مشاهداتو حوالې سره دی چې نبی کوم داسې خلق وکتل چې هغو باندې څه تیریږي او ولې؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم دا معراج دا سفر دا ډیر لوی عجوبه ده، او په دې سفر کې الله پاک هغې ته مختلف مشاهدات وکړل. د هغې د مختلفو انبیاو سره ملاقاتونه په مختلفو اسمانونو کې وشو، هغه تفصیل کې به زه نه ځم. البته هغې څه ولیدل، هغې کې بلا سیزونه هغې ولیدل، خو یو څو اهمې خبرې به زه وکړم چې هغې ته دنیا د یو بوډۍ ښځې په شکل کې وښودلی شوه. هغې یو دا ولیده. دویم، هغې ولیدل په دې سفر کې چې څه خلق دي چې هغې ګټې راخلي او ځان له پسرونه ماتي. هغې تپوس وکړو چې دا څوک دي، نو جواب ورته میلاو شو چې دا هغه خلق دي څوک چې خپل سر په سجده کې الله پاک ته نږدي، یعنی مونځ نه کوي.
تاسو ته به علم وي چې د معراج د ټولو نه غټ تحفه هغه مونځ دی. او زه به د ناظرینو او د سامعینو توجه دې طرف ته مبذول کول غواړم چې موږ که کال کې یو پیره کینو او معراج معراج کوو نو په دې باندې خبره نه حل کیږي. معراج فلسفه دادا چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری نبی ومنو ان لیټر ان سپیریټ د زړه د اخلاص نه ومنو دا تش په خلم کار نه کیږي. صحیح صحیح. کله چې موږ کلمه وایو چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو موږ به رسول الله هغه ګڼو. د دې مطلب دا شو که زموږ خپل منځ کې څه تنازع راځي نو هغه قرآن موږ ته ویلي دي فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول. تاسو په هغه خپلې جګړې الله او د هغه رسول ته واپس کوئ. نو که زه وایم چې یاره رسول الله زما ډېر خوښ دی او دا چل دی هغه چل دی خو چې کله خبره عمل ته راغله نو زه فرض مونځ نه کوم سنت خو لا پرېږده نو هسې بیا زما خلک چې لما تقولون ما لا تفعلون داسې خلقو ته بیا منافقان وایي د قرآن په اصطلاح کې. خدای پاکو تاسو داسې خبرې ولې کوئ چې وایئ چې هغه په عمل کې کوئ نه. نو محمد رسول الله دا ګڼل دی صلی الله علیه وسلم. معراج عظیم تحفه ده مونځو د مونځ باندې زه لږ فوکس کوم ځکه چې مونځ په عباداتو کې د ټولو نه غټ حیثیت لري. الصلاة عماد الدین مونځ د دین ستن ده. څنګه چې موږ ټینټ ودرو که نه مینځ کې چې پکې کم ولاړی بانس هغې سره هغه خیمه قایم وي که هغه ته لري که نو بیا ټول ټینټ راوغورځېږي. دغه مثال دی د مونځ. مونځ ته ولې دومره اهمیت حاصل دی؟ په دې وجه حاصل دی چې دا د وحدت امت د ټولو نه غټه ذریعه ده. بالکل بالکل. په دې ټوله دنیا کې چې بلین مسلمز دي بلینس کې مسلمز دي هغه ټول په یو وخت باندې یو کعبې ته یو الله پاک په منځ کې مخې ته ودرېږي. بدقسمتۍ سره د مونځ کوم چې د وحدت امت د ټولو نه غټه ذریعه ده هغه موږ د امت د افتراق د ټولو نه غټه ذریعه جوړه کړې. بالکل بالکل صحیح وایي. او زه تاسو ته یو څو حقیقتونه ویل غواړم. که موږ واقعي معراج منو نو پکار دا ده چې موږ د رسول الله اسلام صحیح امتیان جوړ شو. یو خو اول خبر زه دا کول غواړم چې موږ دوه کسان یو جومات کې ولاړې درې په بل جومات کې ولاړې څلور په بل جومات کې ولاړې او داسې جوماتونه هم شته زموږ په دې کلو کې چې د یو جومات چنه په بل کې ده. د دې اخیر الله پاک ته جمع زیاته خوښي هغه په دې خوشحالي کې چې زما بدنګانو کې اتفاق او اتحاد دی چې دی یو ځای دي. بالکل بالکل. بل طرف ته موږ دومره تنازعات په دې مانځه کې جوړ کړل. خبره دا ده چې مونځ کې زموږ په وختونو باندې زموږ جګړې دي. بل دا ده چې یو بل پسې موږ مونځونه نه کوو. بل دا ده چې د مونځ د ټولو نه بلکې زه به مختصر دا وایم چې زموږ پرایارټیز ترجیحات الټه پلټه شوي دي چې کوم شی ډېر اهم دی هغه موږ پرېښی دی. یو خبره کوم بله مې رایادېږي خلقو نه زه تپوس کوم چې د روټۍ خوراک بنیادي ادب څه دی نو دی راته وایي چې یاره بسم الله به ووایې لاس به ووینځئ او په ناستې به کینئ. موږ وایي ټولو وروره دا تسلیمو خو د ټولو نه بنیادي ادب دا ده چې حلاله به خورئ. زبردست زبردست. اوس هغه شی مونږ یو طرف ته ایښی دی اوس که ته حرام خوري او ته یو زر پیرې بسم الله ووایې او شل پیرې لاس ووینځئ نو هغه پرایورټی زمونږ مونځ کې بنیادي ادب دا دی چې ته به هغه مونځ کې کوم سبق وایې دای په مطلب ته پوهېږي. دا نه چې ته اودس وکړې جومات کې راشي ودرېږي او بیا دروغ وایې. الله پاک سره یو وعده وکړي او هلته کې بل څه لګیا ځان غرق. دا خو زمونږ بالکل احساس ختم شوی دی. زه وایم که موږ د معراج تذکره کوو زه وایم چې دا مونځ کې ډېر لوی برکات دی. دومره غټ ذریعه مونږه بدقسمتۍ سره د افتراق جوړه کړې ده حالانکه دا د امت د ټولو نه غټه ذریعه ده د اتحاد. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د مونځ تحفه ورکړی شي په معراج کې واپس کې لږ ځکه چې وخت مختصر دی لږ زر زر به ووایم. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضې کسان ولیدل چې هغوی په قینچۍ وسرې دي خپلې جیبې شونډې کټ کوي تپوس وسې چې دا څوک دي و چې دا هغه خطیبان دي چې دی خلکو ته غلط خبرې خولي غلط نه خو د اسلام او د مذهب په نوم باندې اسلام او د مذهب په نوم باندې صحیح. دغه رنګي بعض بدکاران خو د شو رسول الله اسلام ته چې دا هغه بد انجام او دغه رنګي چا چې زکات نه ورکو بعض د هغه شکلونه خو د شو د هغه بد انجام الغرض دا ده چې معراج کې فوکس او فلسفه دا ده
چې د حقوق الله او د حقوق العباد تصور سړی له ورکی خو کم تصور هغه تصور کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذریعہ راغلی دی زبردست نن سبا مونږ د حقوق خبرې ډېرې زیاتې کو خو ما ته دا حق نه دی اصل چې زه خپل ځان له په خپله حق ورکم ځکه چې ما کې دا استطاعت نشته او زه خپلو مجلسونو کې دا وایم چې human brain is incapable of devising law. زبردست انساني دماغ قانون نشي جوړولی ولی یو څو کمزورې دي یو دوه کمزورې به زه صرف وایم زمونږ علم ناقص دی مونږ کې متضاد صفات دي صحیح صحیح که مونږ دوستي کو نو دشمني کو ترب غنیم کو په دې وجه چې قانون جوړو نو ځان ته پکې ترخص وو او دا نو حقیقت ته وګوره طاقتور سړی به همیشه د پر ځان د پر قانون جوړي علم زمونږ ناقص دی یو جبه کې مونږ سره پی ایچ ډی په بل کې ماشومان یو په ای بی سی مونږ بالکل بالکل دا د علم نقص دی نو په دې وجه مونږ اجتهاد کولی شو اجتهاد به په بیسیک فریم ورک دننه کو کوم چې الله او د رسول مونږ لري بالکل بالکل دا بالکل تاسو کوم خبره چوکړه چې مونږ د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم تعلیمات باندې عمل وکړو اصل معراج دغه دی ډاکټر صاحب تاسو ماته مختصر ووایي چې مونږ تاسو په خپل اهتمام کوي او تاسو فیملی هم ډېر نه کده ماشاءالله کوم حد پورې چې ماته اندازه ده تاسو درته ووایي چې دا مونږ د انسان په جسم او په روح باندې څه بنیادی اثرات مرتب کوي په دې باره کې خو ډېر زیات لیکلم شوي دي بعضې لیکل داسې دي چې هغه داسې خلکو کړي دي چې هغې دا خیال نه وو چې زمونږ اشاره به بیا مونږ طرف ته لاړه شي لکه اوس دوی چې یو خبره ډاکټر صاحب چې کومه خبره وکړه چې یو ډېر اټل حقیقت دی هغه ته وایي مراقبه هغه خپل ځان یو داسې حالت ته بوتلل دي چې یو ساعت دپاره تاسو محسوس کړي چې زما نه ګیر چاپېره سم نشته هغې له یورپ دا زمونږ مراقبه ده او واقعي مونځ هم داسې په کار دی بالکل بالکل یوگا کتاب رواخلے اور تاسو هغه وګوره چې هغه په یوگا باندې وزن کمیږي په یوگا باندې بغیر دوای نه د زړه علاج کیږي په یوگا باندې بغیر د وینا ډیپریشن ټکیږي صحیح د یوگا باندې تاسو واپس خپل لکه مکمل صحت پوره راوستي شي او دوی بنه خوره ښه نو هغه کو تاسو بوکس وای نو هغه خو ما خبره شو کنه چې کومه مونږ دی زبردست نو زه خو به هغه ته دا وای وکنه چې هغه به هغه خو به د یوگا نوم ورکړي دا حقیقت د مونږ دی څنګه تاسو وای بل الله تعالی ولی تاسو دا وای چې هر یو لکه اوس اگر زمون خالق تھے نو دا کم یو سیز انوینٹر چی وی موجد اگر تا پتہ لگی چی زبا دا گاڑی موجد دا لیپ ٹاپ موجد دا کمپیوٹر موجد چی زبا سنگا چلی گی سنگا بے استعمالی گی سنگا بدا مینٹین ساتے نو اگر تا پتہ وا اگر والا بیا او دس چار دام راویستے دے صحیح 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 نو اگر تا پتہ وا چی زمان دا مشین چی کل دی لکا سنگا چی خلق ہوئی چی نو علیہ السلام 450 سال جوندے ہو نو دا دل بچے زا اگر سنگا چی مکینک ته پته چې زه د خپل گاڑی داسې څنګه وساتم چې د ډېرې مودې ماته پر روډ خراب نشي صحیح صحیح نو الله ته خو پته وا چې زه به دا بدن څنګه مینټین ساتم دی به څنګه پای دی به پایدار څنګه وي دی به په غرونو خیجي دی به په دغه خیجي دی به مختلف مشکلات حل کوي نو دې کې دا ټول اشاري دي ماشاءالله لکه مونځ مطلب دا دی چې مونځ انسان کا بدی کیفیت باندې وکړي نو روحاني او یو خبره بلم کوم چې هم د امریکا یو ریسرچ گول والے ڈاکٹر ہو اگر فزیکل ہیلتھ جسمانی ہیلتھ بیسیکلی ڈاکٹر ہو بیا فزیکل ہیلتھ اوڑے دلے ہو اگر پورا مکمل بدی ماندی چکم پک کی دن لیڈ سے کھیو اگے نہ باقاعدہ پریشر سے قتل ہو چ انسان ولاڑی نظر لان دے دے سر پاس دے اور دے چکل بھی نہ پمپ کئی دے بپا مشکل پمپ کئی سر تب لگا مشکل ملائے گی خپو تب آسان ملائے گی ځکه چې وینه لاندې ځي چې دې کله رکو ته لاړو نو سر او زړه یو لیول کې شو صحیح صحیح نو بیا چې دې کله پمپنګ کوي نو سر ته به په اسانه ملاوي نو بیا به هغه وخت خپو ته په اسانه ملاوي بیا هغه سجدې ته چې موږ لاړ شو نو موږ خپې را ماتې کو یا قاعده کې صحیح صحیح بیا به خپو ته نه ملاویږي سر ته به ډېره ملاویږي زبردست زبردست
دا هغه باقاعده کیری دی او د دې ارس هغه بیا فوائد مطلب روحانی هغه جسمانی دواړه صحتونه ماشاءالله دې سلسله سره تړلې دي. عزیزانو زمونږ دا سلسله بالکل هغه اختتام طرف روانه ده. مونږ سره حاضرین ناستي هغه نه هم سمر سوالات چې ما دونه وکړل زغواړم چې هغه هم د آخري لمحاتو کې زمونږ ملمنونه استفاده وکړي. جی زما احسانم له افر درس می تعلق ده او د معراج څه اهمیت دی او دې موږ ته څه سبق ملایي. السلام علیکم جی زما شیر علی نوم دی مردانه تعلق ساتم یونیورسٹی کالج کې سبق ویم جی. زما دا کوشچن دی چې دا ماه رجب کې چې کوم روزي دې څه اهمیت دی؟ دا فرض دی سنت دی یا واجب دی؟ چې د معراج اهمیت دا دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت یو د ټولو نه غټ علامت دی. او د دې فلسفه دا ده چې هر انسان معراج ته ال رسیدلی شي چې هغه د صاحب معراج امتی جوړ شي. زبردست زبردست. هل انسان معراج ته ال رسیدلی شي چې هغه د صاحب معراج امتی جوړ شي. دویمه خبره تاسو د رجب د میاشتې د روجو وکړه. نو د رجب څه سپیسیفیک روجې نشته دی. هغه احادیث چې کوم وارد دي هغه اتنټیسټی کې د هغې په صحت کې شک دی. البته یو بل شی دی هغه دا ده چې بالفرض سنت روجې دا دی چې رسول الله اسلام به د هرې میاشتې یا هر ورځ یا هر هفته کې به هغه د پیر او د زیارت روژه نیوله. نو که یو سړی داسې خپل ترتیب سره ځي نو هغه دې ونیسي. هغه دې نیسي که هغه د رجب میاشتې او که د غیر رجب میاشتې. ټیک ده که نه؟ خو د رجب ځان له داسې څه خصوصي طور نشته ده چې د رجب میاشت کې به سړی روژه نیسي. ډېر ښه ښه خو دا وه چې موږ یو څو نور سوالات اخیستي وه. خو دا به زموږ آخري سوال وي او بیا به موږ نه طرف ته ځو. جی جناب اشفاق احمد زما نوم دی او انجینیر یونیورسٹی فائنل ایئر سټوډنټ یم. زما سوال دا دی سر موږ وایو چې دین یو مکمل ضابط حیات دی خو موږ ته په سوسایټي کې یو ټرینډ په نظر راځي او اگر ټرینډ دا دی چې د عالم د مفتي د قاري زوی تعلق د مدرسې د جماعت سره دی د سکول کالج یونیورسٹی پروفیسر ډاکټرز انجینیئرز دا غوی زوی تعلق د خپل د فیلډ سره دی د بزنسمن تعلق د خپل فیلډ سره دی د پولیټیشین زوی هغه غواړي چې زما زوی زما ما پسې راشي. سر که دین مکمل ضابط حیات دی نو یو عالم خپل په څلور زامنو کې یو مدرسې ته یو انجینیرنګ ته یو میډیکل یو بزنس فاینانس سر چې هغوی دی دغه ته راوځي او د دنیا ته پریکټیکلی دا دین وښي ځکه چې سر دین خو یوازې موږ اورو چې د جماعت او د مدرسې نوم نه نو سر داسې ولې ده زموږ په سوسایټي کې دا سپیسیفیک ټرینډ ولې دی؟ صحیح ډېر ښه سوال دی. جی ډاکټر صاحب ډېر ښه سوال دی او جواب به لږ غوندې کې تفصیل سره ورکړو. تاسو یو خو جواب دا دی چې بدقسمتي دا ده چې موږ د صدو نه له غفلت کې پراته یو. زه د مسلمان قوم خبره کوم حالانکه موږ سره د ټولو نه د علم غټه ذریعه ده هغه قرآن مجید دی د الله د نبی سنت دی د دې نه نورو خلقو فایدې واخیستې موږ د اتي په غوږ کې ودی یو. موږ تر اوسه پورې په هغه پالیسي چلیږو چې مولوی صاحب او مسټر صاحب موږ مولوی صاحب جدا کړی دی مسټر صاحب جدا کړی دی. مسټر صاحب وی مولوی صاحب پسې نه پوهېږي او مولوی صاحب وی چې مسټر پکې چا راوسته دی. صحیح تر څو پورې حالانکه زمونږ دین کې قرآن تاسو وګورئ کنه چې قرآن کې د علم چې کوم تصور دی هغې کې مولوی او مسټر نشته هغې کې د رب بنده دی. دا دین ته به اله رسي د دنیا په لار به ورته رسي. زمونږ سلوګن دا دی بنیادي چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرت حسنه و قنا عذاب النار. نو دا ممکنه نه ده چې ته دنیا پرېږدې او دین حاصل کړي. په دې وجه اوس خو الحمدلله ټرینډ شروع شو دا به اله عام کیږي. زه الله ګواه کوم چې تر څو پورې موږ په قرآن و سنت باندې ان لیټر اینڈ سپیرټ عمل نه کړي کنه نو دا نه کیږي. خطر باقي د دې مدرسو د تاسو د یونیورسټو خبره وکړه که د نن نه موږ اوسه وکاله وروسته ولاړ شو تاسو انټرنیټ نن سبا اویلیبل دی وګورئ مسلم ساینټسټس کم علماء کرام چې هغې د ساینس ایجاد کړی دی هغې خپل کتاب د الحمدلله او د بسم الله نه شروع بالکل اول حمد و ثنا وی د الله پاک ځکه چې هغه عالمان وو حالانکه هغې موجودان وو. نن که یو سړی زمونږ یو څو ټکي انګریزي وي یو څو ټکي یو ځای بل سبق وي او هغه د قرآن و سنت نه ځان لري کوي نو هغه په غلطه دی. دغه رنګې هغه مولوی صاحب هم په غلطه دی څوک چې وایي چې یاره دا نور پسې نه پوهېږي ډاکټر صاحب پسې نه پوهېږي انجینیر صاحب پسې نه پوهېږي. موږ د ټول د یو بل سهارا جوړېږو او د علم دا تصور په قرآن کې شته دی که یو سړی د دین علم کوي خو دې ته غلطه فایده اخلي خلق جنګي پیسې جیب کې اچي. نو قرآن کې دغه مثال لزه نه ویل غواړم چې دغه مثال د یو ځناور غونته کې د ځناور ذکر دی
او هغه باندې کتار سمره بوج واچي ایس فایده نشته بالکل درست خو کم سړی چې د الله پاک د بندگانو خدمت کوي او د الله پاک رضای مقصدی نو یقینا الله پاک بدله اجر ورکوي ډیر ښه لکه څنګه ډاکټر صاحب او فرمایلی یقینا تاسو مراد داده چې موجوده تقسیم چې کم منګ تخکاری دا د فاسد نظام او مونږ پخپل پیدا کرده دی اسلام قران حدیث او د مسلمانانو یو اوږ تاریخ دی خبرینا انکار کوي عزیزانو زمونږ دا سلسله بالکل اختتام ته رسی په اخر کې زغواړم چې مونږ یو ماشوم راوغواړو محمد یاسین چې داغه کلام باندې دا سلسله مونږ اختتامی کلمات طرف ته بوزو سرور زباد مالو سرور زباد مالو سر می پہ قربان دے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے کہ جانو دل قربان اے جانو دل قربان اے کیوں عاشقا دی جانے مرحبا کڈا سونا نبی ادا سلطان وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے میرا گھر اولاد و جان محبوب پر قربان ہے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے یاد پا خلق عظیم نشت دے مثال دد یاد پا خلق عظیم نشت دے مثال دد زلف تار پتار لری ڈی رچت جمال دے خلق ایسا جس دنا کوئی مثل تے مثال زلف میرے آقا دیا آیتا دا جالے کہ سونے آدا سون مدنی سونے آدا سون مدنی بول دا قرآن وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان دے خزو چی یوسف اولی دو گت کرے کلما خزو چی یوسف اولی دو گت کرے کلما دا کئی لی دلے بے سرور علاما انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لے دی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر پیر لیتی دل پہ چوریاں پیر لیتی دل پہ چوریاں یہ میرا ایمان ہے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے مور بی بی ستن پسی اوش پہ گرزی دلا مور بی بی ستن پسی اوش پہ گرزی دلا پاک رسول مسکی شلوست نزل دلا اما عائشہ کے ہاتھ سے جبکہ سوئی کو گئی عائشہ کے ہاتھ سے جبکہ سوئی کو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی چہرہ محبوب ہے چہرہ محبوب ہے یا سورجوں کی کانے وا وا سمرا خیستا نبی سلطان دے مرحبا کتنا حسین میرا نبی سلطان ہے شان کی دسام تنو مصطفیٰ دی آل دا شان کی دسام تنو مصطفیٰ دی آل دا
دا ذکر اینا سونے آدا مشکلانو ٹال دا ذکر اینا سونے آدا مشکلانو ٹال دا فاطمہ حسنین حیدر فاطمہ حسنین حیدر مصطفیٰ دی جانے وا وا سمرا خیستہ نبی سلطان دے مرحبا کتنا حسی میرا نبی سلطان ماشاءاللہ عزیزانو دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اصل حسن دا غوی جوان دے عمل دے دا حسن منگ تا علم علاوی دیشی کلچ منگ دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیریو کو اطاعت وکو منگ سرا ناس دوارا ملمانا قابل احترام دو کافی وقت منگ واغستو خوزو امید لرما چے دا وقت منگ طول لپارا مفید وکو ڈاکٹر ریاض احمد شاہ صاحب استاد محترم ڈاکٹر معراج الاسلام ضیاء صاحب دواڑو زڈیرا شکریہ ادا کوم دا رجب سپیشل سرا پدی احساس سرا چی دا رجب کوم تحفہ دا دا منز پر شکل کی دا چی منگ ادا کو دا زمنگ پجون کی ہاگا عملیت ہم پیدا کی کم طرف تا چی ڈاکٹر صاحب ڈیر تاکید سرا اشارہ اکڑا دا کیفیت چکل زمانگ پا جون کی پیدا شی دوستانو دا ٹولی سلسلے دا رنگ خون دا ترنگ دا بہار دا گل دا گلستان دا زمانگ پا ذات کی ہم پیدا شی پا روح کی ہم پیدا شی او یقیناً پا وطن عزیز پاکستان کی ہم پیدا شی تم میری طرف دیکھو میں تیری طرف دیکھوں میں تیری رحمت دیکھوں تو میرا ظرف دیکھنا اوخ کے درد دل پیالو کہ یو ستر جانانا اوخ کے درد دل پیالو کہ یو ستر جانانا سوزاما پاور دہیجر تنگ یما بیشانا سوزاما پاور دہیجر تنگ یما بیشانا